فیصل مې تاسو سره مسعود د شانواز باکر صاحب یو غزل ورسره شریک کوم. جی جی. وې د ژوند د تیرې دو ضرورتونه څومره ډیر دي. لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي. غزل بیا جی. د ژوند د تیرې دو ضرورتونه څومره ډیر دي. لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي. او په ډیرو دلیلونو ورکولو شومه ستړی. پډیرو دلیلونو ورکولو شومه ستړی. د خلکو په ذهنونو کې سوالونه څومره ډیر دي. د عشق په بصیرت دی که د خپل وطن په حال. زلال خان. د عشق په بصیرت دی که د خپل وطن په حال. په دې ښار کې د زړونو تکلیفونه څومره ډیر دي. او زما او ستا یوه نښه ده یو بل سره نشته. زما او ستا یوه نښه ده یو بل سره نشته. زما او ستا په کور کې صندوقونه څومره ډیر دي. هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره. هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره. خبرې څومره ډیرې دي. خوبونه څومره ډیر دي. ډیره ډیره مننه. خوشحاله مننه جی. مننه کوو. ډیر ښایسته شعرونه مو ویلې.